بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د یوټیوب چینل د قصو بابا نه زه یو ځل بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم او اختر پکې تېر شو د خیره سره او چې کوم د موږ چوټیانې هم وکړې او څو ورځې موږ قصه ونه کړه خو نن که خیر یې اوس د قصو نه بیا به سټارټ کړو. که خیر کم از کم روزانه که روزانې په دویمه ورځ خامخا به کوشش کوو چې تاسو لا که لنډې وي او اوږدې وي خامخا څه نه څه قصې راوړو. قصه نن دا زموږ سره د خیره سره د مرچکۍ ترور او د نري ماما ډېره خوندوره او ډېره مزیداره قصه ده. قصه خو به کیدای شي دا لږه لنډی خو داسې به کوو چې په هفته کې به یوه نیمه قصه اوږده کوو، نورې به لنډې کوو. یو پکې زموږ د جمعې په ورځ لایو پروګرام دی د خیر سره. نو قصه داسې قصه ده چې پخوا په زمانه کې په یو کلي کې یو ښځه خاوند و. د دې ښځې نوم مرچکۍ ترور و. مرچکۍ به ورته د خلکو ځکه وي چې دا مرچکۍ چې کوم ده نو په خپله خاوند ډېره زوروره وه. بهر خو په خلکو لکه داسې خاص وسې نه رسېدې، عامو ښځو په شان خو لکه په خپل خاوند ډېره زوروره وه. د عامو ښځو په شان بخیله وه او خلکو به ورته چمپرکه هم وي، ولې چې په کور کې به هغه دونه نه ناسته لکه څونه چې به بهر په چم ګاونډ کې په کوڅو کې ګرځېده. ډېره چې کوم دی د ګرځېدو شوقي وه او که چېرته چم ګاونډ کې بهر به ورسره چا شر وکړو، جنګ به ورسره چا وکړو، نو چې کور ته به راله نو هغه زور به یې د خپل خاوند نه ویستو. خاوند زوروره وه. قصه به مخکې بوځو خو د هغې نه مخکې د یو څو ملګري دي په منډه منډه د هغو نومونه علم اختر علي دی، صمد هیران، وقار اوان، عمران خان، شانګار خان، عطاالله خان، نواب علي تنها، منور خان، وقار خان، موسی خان، علم پرویز، شهزاد خان، علمگیر خان، وطن نواب او اسماعیل. دا ملګري چې کوم دی باقاعده کمنټ کوي، میسج کوي، ډېره مننه، ښه ده آباد اوسئ. دې نه علاوه یو لنډه شان ګیله په منډه چې زه به تاسو په سکرین وښیم چې زما ویډیوز چې کوم کته کېږي نو هغه خو تقریبا 50% زما سبسکرایبر ګوري، زما کوم خپل ملګري چې دي، او بقایا چې کوم دی هغه داسې کسان ګوري چې هغو چینل نه دی سبسکرایب کړی. نو ما خو چېرې دا ګیله نه ده کړې، خو زه نن دا ګیله کوم چې یاره کم از کم که ویډیو ستاسو خوښه شي وګورئ نو چینل خو سبسکرایب کوئ، شیر کوئ چې ستاسو دا چینل چې کوم دی د خیره سره 10,000 ته به رسو که خیر. نو قصې له به راځو. اوس د مرچکۍ ترور په برخلاف چې کوم دی د دې خاوند چې کوم دی د هغه بادر خان نوم. بادر خان نوم یې و، د عجز خو په ښځه باندې ډېر زورور و او ښځې چې کوم دی نو په معمولي خبره په کور کې به ورسره انخطا جنګ فساد شر به یې ورسره کوو او ایله خبره نو بس یو لوی سوټی به یې ورته نیولی و او یا به یې پسې د نغري نه سوی راغستی و. نو بادر خان چې کوم دی نو په نوم خو بادر خان و خو وچ ډکی پاتې شوی او داسې وچ ډکی پاتې شوی لکه ته به وایې چې په یو سړي د شوګر یا بل داسې څه موذي مرض موذي بیماري پرې لګېدلي د هغې د لاسه انسان وچ کلک شي، وچ لرګی شي. خو په نري ماما چې کوم دی داسې څه بیماري نه وه، خو هغه چې کوم دی نو دغه د ښځې د ظلمونو او دې فساتونو چې کوم دی نو هغه وچ دغه کړی. خو په نري ماما کې دا یو خصوصیات و چې کله به د ښځې سره جنګ و نو په مخامخ به ورته څه نه شو ویلی، جواب به یې نه شو ورګرځولی. خو څنګه غلی غونډې کې به دې دروازې ته شو چې څنګه به دروازې ته شو نو زر به یې جواب ورکړو. چې جواب به یې ورکړو نو بس هلته خو به یې ښځه غوسه شوه. چې ښځه به یې غوسه شوه نو هغې به د نغري نه سوی یو سوټی به راغستی نو هغه به یې پسې ورخوشی کړو چې هغه به یې پسې ورخوشی کړو نو نری ماما خو نری و، وچ و، بس د خپو نه سپک و نو بس منډې به یې کړې وتښتېد. نو د نري ماما غټ هتیار دغه و. یو ورځې دا مرچکۍ ترور وریجې پخې کړي دي، خانک ته یې راویستي دي او مرچکۍ ترور وریجې پخې کړي دي او نری ماما چې کوم دی دا چېرته تللی و د ماښام مخ ته کور ته رانوته نو د کور مخې ته یو لښتی بهېدو د اوبو، په هغې کې یې ښه مزېدار لاس وینځل، وریجې د لرې نه لیدلې وي چې یاره نن خو وریجې پخې شوي دي او کور ته راننوته او راغی د نغري په غاړه چې کوم دی هغه خانک ته کېناست. خو چې څنګه یې د وریجو له ګوتې وروړې نو خو ډېرې ګرمې وې بې حده، نو بس ډارې کې د لاس وایي دا چلې وکړو
چې ده دا وي شوک و نو مرچکۍ ترور ورته بد وکته وي څه دې وویل ده وی بي بي جي څه مې نه دي ویلي هېڅ مې هم نه دي ویلي هېڅ مې هم نه دي ویلي غلی ناست نو بس هغه بیا بل طرف ته بیا په خپل کارونو شوه او ده چې کوم دی په یو سترګه غلي غلي دا ښځه سې کوله غلی د دې نغرې نه پاڅېد او ورو ورو روان چې ځان یې دروازې ته ورسو او دا ښځه غلي غلي سې کوي خو چې څنګه دروازې ته ورسېد وایي ټیک دي دا وریجې ګرمې دي او ګوتې یې راله وسېدلې او بیړۍ یې راله غرقه کړه او چې څه کولی شي وکړه که کارېږي او کار څه کوي هغه چې ښځې دا خبره واورېده نو نغري ته یې لاس کوی او لوی سوی هغه یې راواغست او په ده پسې چې کوم دی نو راخوشی چې سوی پسې راخوشی کړو نو هغه بیخي د مزایل پر رفتار کې راغی خو نری ماما چې کوم دی نو خو د منډې چمپیون و په دغه صحت کې اوس یو پیری دی او پیري د سپي شکل چې کوم دی اختیار کړی دی راغلی د دې وره نه بهر ولاړه د دې تماشه کوي چېرې دا ښځه خاوند شر فساد جوړه چې دا څه کوي خو بس د خوږو ساعت یې راغلی و قسمت یې خراب و نو دې نري ماما خو پیس پک کړي وته خو دا څه ویل لاړ غراب شو د سپي په خپه ولګېد د سپي په خپه ولګېد نری ماما مخکې سپی پسې ورپسې دا کړانچارې ښي چې لږه ختلي دي نو دې پیري د ځانه سړی جوړ کړی سړي شکل اختیار کړی دی او ګوډ روان دی منډې وایي نري ماما چې شاته کتلي نو بس یو سړی سره روان دی او ګوډ دی او منډې وایي او ته وایي یار ورا زه خو د ښځې نه راوتښتېدم خو ته ولې ګوډ کېږې او را روان یې څه چل دی هغه ورته ویلي چې وروره داسې کار دی چې زه پیری یم او د سپي شکل مې اختیار کړی و او ستاسو کور نه بهر ته ولاړم ستاسو تماشه مې کوله ما چې دا تاسو څه کوئ او ستا ښځې چې کوم سوی راویستو نه خو پتا ونه لګېده خو ته ما ته خپه پې ولګېده خپه یې راله خو کړله ګوډه کړله دا خو ډېره ظالمه ښځه ده ته ګوره چې د دې ښځې سره دا عمر څنګه تېری او په بد حال یې ته ته خو عجزه سخت خراب بس نری بادر ماما ورته وایي چې یاره پیري وروره خفه کېږم یاره بس عمر دی او تېرېږي بس په عذاب کې یم اوري او سخت خراب یم نه پیری ورته وایي چې یار وروره ته بل واده ولې نه کوې چې دا بد حال دی نه هغه ورته وایي وروره چپ شه چې بله خبره ونه کوې که دې ښځې واورېده نه واده خو به ما پخوا کړی و اوس مې رسي په دې بلا باندې د چا اوس رسي پیری ورته وایي چې هو دا خو ډېره سخته بلا ده زه وایي داسې کار وکړه چې زما خو په تا ډېر زړه خوږ شوه پیری دې بازار ماما ته وایي چې زما خو په تا زړه ډېر خوږ شو او دې ښځې ته ډېر سخت په عذاب کړی او ډېر خفه کړی خو داسې کار وکړه چې زه درته یو طریقه ښیم هغه طریقه وکړو په مزو به چې کوم دی نو ژوند کې یو مزې بازار ماما ورته وایي چې څنګه وایي چې داسې کار به وکړو چې زه به لاړ شم د باچا په لور باندې به راشم په هغې به کښېنم نو تا ته خو پته دی چې پیری کله په انسان باندې کښېني نو بیا هغه بیمار شي دغه شي نو زه به باچا په لور باندې راشم نو هغه به بیماره شي سخته به بیماره شي هغه به له قسم دارو دوربل وکړي حکیمان به راولي طبیبان به راولي چې هغه ونه شي بیا به پسې مولیان راولي صوفیان به پسې راولي تعویزګر او کوډګر هر څه به پسې راولي خو زه داسې معمولي پیری نه یم زما باندې د چا وس نه راځي نو چې دغه هر څه دې وراوسته نو د چا به پې وس رانه شي نو چې چا پې وس رانغی زه به دې لکه نه پاسم چې د چا پې وس رانغی نو بیا به د بادشاه عام اعلان وکړي په ملک کې چې هر که هر چاله د دې زما د دې لور علاج ورځي د شهزادګۍ نو هغه دې راشي او د دې علاج دې وکړي نو زه به ورسره دا خپله لور به له هم ورکړم دا به ورته هم واده کړم او لوی جایداد او لوی مال دولت به له هم ورکړم نو چې کله دغسې اعلان وشو نو ته به بیا چې کوم دی نو ته به راشي او چې ته څنګه کمرې ته راننوتې او ما ته ولیدې نو بس زه به چې کوم دی شهزادګۍ نه پاسم او چې زه ترې څنګه لاړم نو بس هغه به سترګې وغړی او برابر به شي روغه رمټه به شي خبرې اترې به وکړو خوشې اتیا به ښه جوړه به شي بس شهزادګۍ سره به دې واده وشي لوی جایداد او دولت به ته میلاو شي مزې به نو نري بادر ورته وایي چې یاره که دا خبره خو ډېر پیري وروره ډېره ښه خبره دې وکړه ډېر ښه ترکیب دې راته ښوولی دی او بس ټیک ده په دغې به عمل یې که خیر پیري ورته وایي چې بس ټیک ده په دې خو عمل دی خو خبردار چې یو خبره واوره ورته وایي چې څه خبره وایي چې دغه د بادشاه دا لور باندې به زه کښېنم په دې چې ته رالې نو دې نه خو به زه پاسم دا خو به ټیک شي خو خبردار که چېرې بل ځای زه په انسان یا په چا رالم او ته رالې نو لکه ښه به دله نه یې ګوره بیا به درته نقصان پېښ شي دی ورته وایي چې ټیک ده زما څه کار دی چې زه بل ځای په تا پسې ګرځم ځان له خپل جوړ کوه بیا ورته وایي صحیح ده نری ماما خو چېرته څه پچل ول څه
پټ په غلا په نیمه شپه به کور ته راغلی ولې چې مرچکۍ ورته په قهر وه او پیری چې کوم دی نو پیری لاړ او په شهزادګۍ باندې کېناست. پیری چې کله په شهزادګۍ راغی نو شهزادګۍ ناګهانه بیماره شوه او سترګې به یې بدې بدې اړولې وې او هر ټایم به چې کوم دی په کټ کې پرته وه چا سره به یې خبرې نه کولې او رنګ یې خراب شو بیخي ګډه وډه شو او دا سترګې چې کله چې کوم دی نو کله به یې شاته واوښتې کله به سپینې شوې خو لکه مختلف مسایل ورته راغله. بادشاه څخه په ویاره چې لور مې بیماره ده شهزادګۍ بیماره ده زر زر چې کوم دی په دربار کې چې دا سره کوم حکیمانو ډاکټرانو د هغه وخت طبیبانو هغه چې کوم دی هغو ته اډر وشو حکم وشو چې بادشاه شهزادګۍ له دې دارو درمل وکړی شي. شهزادګۍ له قسمه قسم جړي بوټي او د هغه وخت مختلف دوايانې چې کوم دی ګرانې ګرانې هر قسم چې کوم دی هغه راوړې ورکړی شوې خو څه اثر یې پرې ونه کړو. چې اثر یې پرې ونه کړو نو هغه طبیبانو هغه حکیمانو بادشاه ته ویل چې یاره بادشاه سلام به داسې کار دی چې دا شهزادګۍ مونږ ته جسماني بیماره نه ښکاري د دې چېرته څو روحاني مسله ده روحاني بیماره ده ولې چې دې له مونږ ښې ګرانې ګرانې قیمتي قیمتي او تیزې دوايانې ورکړي په دې څه اثر ونه کړو نو د دې روحاني مسله ده روحاني بیماري ده او دې له چېرته مولا راوله تعویزګر کوډګر وله راوړه صوفیان وله راوله کیدای شي هغو سره ټیک شي. قسمه قسم مشهور مولایان چې کوم دی د لرې لرې نه راوستی شو هغو مختلف وظیفې او دمونه وکړه شهزادګۍ به یې پوکل او ډېرې چیلې وکړه خو څه خوند یې ونه کړو چې ونه شو تعویزګر راوستی شو کوډګر راوستی شو هغو چې کوم دی په قسمه قسم ټوټکې او په قسمه قسم تعویزونه او قسمه قسم چې کوم دی ساختونه وکړه خو پیری چې کوم دی خو داسې معمولي سړی نه معمولي شی نه هغه چېرته پاڅېده د تعویزګرو د کوډګرو خبره چې کوم دی نو هغه پیل شو هغې هم څه خوند ونه کړو چې دغه څه خوند ونه کړ بادشاه ولګېد په ملک کې مشهور چې به کوم ځای کې پیران وو که مړه وو که ژوندي وو که مزارونه وو که د پیرانو دغه وو په هغو باندې شهزادګۍ وګرځول هغو دم درود او قسمه قسم ټوټکې او یو شی بل شی خو لکه بېسو ده هېڅ فایده یې ونه کړه. اخر چې بادشاه ستړی شو او څه خوند یې ونه کړ نو د وزیر سره سلا وکړه چې یاره وزیره لور خو مې نه ښه کېږي او هېڅ حال ونه شو دا به څه کوو لور مې خرابه شوه ډېره په بد حالات کې ده او شهزادګۍ چې کوم ده په هغه حال کې پرته وه سترګې به یې کله یو طرف ته ورانې ورانې واړولې کله بل طرف ته ورانې ورانې واړولې خوراک یې نه کوه رنګ یې زیړ شوی او غلې به پرته وه همیش په کټ. وزیر ورته سلا ورکړه چې بادشاه سلامت داسې کار وکړه چې په دې ملک کې هر ملک کې همیش څوک نه څوک داسې قابل سړی چې هغه ځان نه ښکاره کوي یا ورته د څه خبرې پته نه او یا تر اوسه چې کوم دی مونږ چاله اجازت نه دی ورکړی نو ته په ملک کې عام اعلان وکړه چې یاره که دا شهزادګۍ علاج چا وکړو دا چا ټیک کړه د چا د علاج سره دا ښه شوه نو دا شهزادګۍ به ورته هم واده کړي او خو ډېر جایداد او مال دولت هر څه بوله انعامونه بول هم ورکړي نو کیدای شي چې څوک راشي داسې تکړه قابل څوک راشي. بادشاه وایي چې هلکه دا خبره دې ټیک ده دا خبره دې بلکل ښه ده. بادشاه په دربار کې او په ټول ملک کې اعلان وکړو چې زما لور بیماره ده شهزادګۍ ډېره سخته بیماره ده او ما پرې ډېر وس وکړو ډېر طبیبان او حکیمان او ملایان مې وله راوستو څه خوند یې نه دی کړی خو که په دې ملک کې څوک داسې تکړه څوک او زما د لور علاج کولی شي د شهزادګۍ علاج کولی شي نو هغه ته اجازت دی هغه دې راشي د شهزادګۍ علاج دې وکړو که چا علاج وکړو او شهزادګۍ ورسره صحتیابه شوه ټیک شوه نو بس هماغه کس ته به شهزادګۍ واده کوم او د دنیا مال جایداد او دولت او هر څه به ورله ورکوم. کله دا اعلان وشو نو نری بادار خو ته پته معنا سو چې اعلان به کېږي چې اعلان وشو نو د یو غټ پټکی په سر کو سپین دومره سپینې جامې واچولې اوږدې کته خپو ته رسېدلي دي او د زرو تسبو چې کوم دی هغه امیل چې کوم دی په غاړه کړو دا تسبیح اړی دا کړسار جوړ دی او د بادشاه دربار ته یې ځان ورسو او په داسې حلیه او شکل شباهت یې جوړ کړی ته به وایې چې دا خو چېرته ډېر لوی کمالي سړی دی اوس چې کوم دی مړي به د قبر نه راپاڅوي په داسې روبداب کې روان چې دربار ته ورسېد دغه وشو تپوس یې وکړو چې څله راغلی څوک یا خوا دې وخوا
ده ورته ووایي چې دغسې زما بهادر نوم دی ستاسو اعلان مې اورېدلی او شهزادګۍ علاج له راغلی. باچا ورته وایي چې هلکه ډېرو خلکو علاجونه کړي دي څوک پرې کامیاب نه دی راغلی خو ځه راشه ته هم خپل کوشش وکړه چې دغه کوې. ده ورته وایي چې بس زه ټیک ده ما ته د شهزادګۍ کمره وښیه او نور تاسو بېغمه شئ ما له طریقه راځي اوس تاسو تماشه صرف کوئ. بادشاه وایي چې یاره زه ټیک ده ستا دا دغه به کې ووینو چې یاره ته څنګه طریقه کوې څه چل کوې او دا شهزادګۍ دې سره رغېږي صحتیابېږي او که نه. شهزادګۍ کمره یې ده ته وښوه دی چې کوم دی څنګه د کمرې پرې دروازه ننوته دروازه یې په ځان پسې رابنده کړه. نو دې پیري خو ولیدو چې یاره بهادر ځوان راغی نو بس چې هغه ولیدو نو بس هغه د شهزادګۍ نه پاڅېد او د هغې نه لر شو او بس چې کوم دی د ده خواله راغی د ده سره یې په خیر وکړو ده ته وایي بهادر ماما وي ملګريه واده مې در سره پوره کړه او خپل ځای ته مې راورسېد اوس 15 منټه بعد چې کوم دی دا شهزادګۍ به سترګې وغړئ روغه رمټه به یې صحتیابه یې رنګ به یې ځای له راشي ښه برابر به شي او اوس مزې کوه خو خبردار زما واده یاده ساته هسې نه چې په ما پسې بل ځای ته دې چې راشي. بهادر ورته وایي چې هلکه زما څه کار دی ما څه کار دی ستا والله خوشحاله که دا خو دې ماله غټ کار وکړو ځه مزې کوه زه به هم مزې کوم او ته هم مزې کوه. بس بهادر چې کوم دی 15 منټه به کمره کې ناست و شهزادګۍ خپلې سترګې وغړولې راپاڅېده او رنګ یې برابر شو خبرې اترې شروع کړې. بادشاه راغی وزیران ټول خلک راله شهزادګۍ مور وغیره کوړمه راله هغه حیرانه و چې یاره دا څنګه دې سړي دې جنۍ له علاج وکړو جنۍ روغه رمټه شو صحتیابه شوه ښه خوشحاله ده. خو خیر هغو د دغې سره څه کار و هغو خو د دغې سره کار و چې یاره شهزادګۍ علاج وشي هغه ټیک شي. بادشاه د خپلې وعدې مطابق شهزادګۍ بهادر ته نري بهادر ته چې کوم دی هغه یې ورته واده کړه په ډنګ ډونګ واده وشو او دلې چې کوم دی یو بیل غټ محل چې کوم دی هغه ته حواله کړی او د هغې سره د دنیا جایدادونه یې وله ورکړه او د دنیا مال دولت یې وله ورکړه چې هغه نري بهادر په سوچ کې هم نه راغلی چې دومره دولت به ماته میلاو شي او دا نوکران چاکران او دا وینځي او په دې محل کې ورته مخکې وروسته کېدي او د نري بهادر چې کوم دی ژوند بدل شو. د سهار ناشته چې کوم دی نو هغه به یې د اورتو چرګانو سره کوله او دا کوچ او پیړې او په دا قسمه قسم څیزونو یې سر و خوشحاله خو په نمونو خوشحاله او لنډه دا چې د نري بهادر د شهزادګۍ سره او په دغه محل کې او د دغه موضوع سره چې لږ وخت وشو نو ښه لوی سټ یې وکړو ښه تکړه پهلوان سړی ته جوړ شو څه ورځې ښه خوشحاله دی ښه په موضوع کې د بیخي د ژوند نه دی خبر چې یاره دا څنګه ژوند نري بهادر وایي چې لکه د مزو ژوند ده داسې ژوند خو ما چېرته لیدلی نه. خیر څه ورځې تېرېدې دا پیری ګرځېده ځان له په خپلو کارونو یو ورځ په دغه باچایي کې په یو ځای کې یو نواب و غټ مالداره سړی و نواب د هغه لور وه ډېره ښایسته وه نو په زري پیري خوښه شوه او دا پیری چې کوم دی نو په هغه جنۍ باندې راغی او په هغې کېناست نو چې په هغې جنۍ باندې دا پیری راغی نو هغه هم بیماره شوه او سترګې چې کوم دی ورانې واړولې رنګ یې ژړ شو بس خبرې به یې نه کولې ځان له به چې کوم دی نو ناګومانه به پرته وه او د ځانه به نه وه خبر خوراک مراک هم خو پاتې و. نواب چې کوم دی نو خو خپله لور ډېر مینو ډېره نازبینه وه نو هغه چې کوم دی زر چې کوم دی طبیبان ډاکټران راوسته هغو قسم علاجونه وکړه خو بې سوده. بیا چې کوم دی هغو ورته وویل چې نواب صاحب دا چې کوم دی دا چېرته روحاني مسله ده او دا جسماني بیماره نه ده نو ته دې له چېرته تعویزګر کوډګر او ملایان دا وله راول هغه یې هم وله راوست ملایانو چې کوم دی قسمه قسم ټوټکې وغیره هغه د بادشاه د لور د شهزادګۍ په شان چې هغه هم ونه شوه په پیرانو ملایانو په هر څه یې وګرځولو خو څه خوند یې ونه کړو. بیا ورته چېرته چا وایي چې هلکه نواب صاحب داسې دا مرض چې کوم دی دا ستاسو دا ملګری چې دی دا باچا د دې نواب ملګری و ښه جوخ ملګری و چې ستاسو ملګری چې دی بادشاه داسې د هغه په لور په شهزادګۍ باندې هم داسې مسله راغله وه داسې بیماري وه په هېڅ شي نه ټیک کېده او بیا داسې یو کس و یو ځوان و نری بهادر نوم یې و او هغه چې کوم دی هغه راغی د هغې علاج یې وکړو
او چې د هغې علاج وکړو هغه ټیک ټاک شوه. بادشاه وله چې کوم دی خپله لور بیا ورکړه، اوس د بادشاه زوم دی. خو اوس دا مسله ده چې هغه نري بادر چې کوم دی دا کار پرېښی دی. ولې چې یو شپه نری بادر کور ته راته نو هغه پیریانو چې کوم دی وړی او ځوړند کړی و، په ونه کې سري کوني ځوړند کړی او چې کوم دی د یېرې ترې چغې خلاصې کړې وې. بیا چېرته سهار څوک راغلي وو نو هغو را خلاص کړی و. بیا کور ته راغلی نو تر هغې ورځې چې کوم دی نري بادر هغه دا کار پرېښی دی، کار نه کوي. خو ده ته باچا ته ووایه د هغه زوم دی نو که هغه پسې زور راوستی شي. نو دا د پیریانو د ځوړندولو دا قصه د نري بادر په خپله مشهوره کړې وه چې یاره په ما پسې بیا څوک رانشي چې یاره څنګه دا کار وکړه. نور خو هغه خلکو وپېژند چې یاره ده دا کار وکړو یا پیری او هر څه چې وزغلولو ازادګۍ ټیک شوه. د هغې دپاره ده دا دروغ قصه مشهوره کړې وه یاره چې زه پیریانو ځوړند کړی یم او دا چل یې را سره کړی او دا چل یې کړی زه نور د دې کار نه خلاص شوی یم، توبه مې ویستې راخوا او دېخوا. خو خیر نواب صاحب چې کوم دی خپل یو قاصد یو کس یې بادشاه ته ولېږو، د دنیا تحفې تحایف او ډالۍ وغیره دی بادشاه ته ولېږلې، هغه یې ورکړې او دا پیغام یې بادشاه ته ولېږه چې کله بادشاه خواله ورسېد بادشاه ورته وایي چې څه نه راغلی؟ هغه ته وایي چې نواب صاحب رالېږلی یم ستاسو هغه ملګری د هغه لور بیماره ده، ډېره بې حده بیماره ده او داسې بیماره ده لکه څنګه چې ستاسو لور هغه شهزادګۍ بیماره وه او څه دوایي څه دم درود او څه کوډې تعویض چې کوم دی پې اثر نه کوي. بادشاه ورته وایي چې ښه و چې اوس څه وکړو؟ وایي چې یاره ستاسو دا زوم چې دی دا ستاسو د لورې هغه شان علاج کړی و، دی زموږ سره چې کوم دی ولېږه چې د نواب صاحب د لور علاج وکړي. بادشاه وایي چې هلکه هغه خو قلار شوی دی، هغه دې کارونه دا کارونه خو نه کوي، خو دا به څنګه چل کړو؟ وایي چې یاره جي دا خو نواب صاحب په تاسو خصوصي دغه کړی و چې یاره دی ورته خامخا دغه وکړو، ستاسو ملګری دی. نری بادر دربار ته راوغوښتی شو، هغه ته وي نري بادر خو لاول چې لوټ انکار وکړو چې یاره زه نه ځم، زه د دې کار نه پخوا قلار شوی یم، زه نور دا کارونه نه کوم. خو هلته د بادشاه زوم و او څه ورسره نه کېده او شهزادګۍ چې هم دی هغې پې هم دغه وکړو چې یاره د چا انسان په کار به راشي خدمت به وشي، ولې یې نه کوې دا کار؟ خدمت ته کار دی ثواب به دې وشي. نو شهزادګۍ پې هم چې کوم دی هغه دغه شوه او بادشاه پې هم دغه و سخرې و خامخا هم بادشاه و هغه ته انکار نه شو کولی او هلته ورته د پیري واده یاده وه چې هلکه بل ځای ته که په ما پسې رالي نو لکه ښه به دله نه یو ده ته خو پته وه چې دا هماغه پیری دی، ځکه چې هماغسې مرض دی او هماغسې قصه ده، هغسې علامات دي. خیر نری بادر چې کوم دی هغه مجبوره شو، چې مجبوره شو بس د هغه قاصد سره دغه سړي سره روان شو، د نواب صاحب کلي ته راورسېد، نواب صاحب ښار ته راورسېد. چې هلته راورسېده نری بادر اوس په یره کې دی او سوچ کوي خدای پاکه زه به څه کړم؟ پیري سره مې واده کړې ده چې زه به په تا پسې بیا نه راځم او بس پسې روان یم او که دې پیري ولیدم نو خدای خبر چې زما سره به څه کوي. خو دا د پېښې نه تېښته نه کېږي او د کېوتې خو توره مزه کوي او هسې م راغلی ده خو زه ګورو چې څه کېږي چې اوښ په کمه ډډه سملي. نو نری بادر د ځان سره دا سوچونه کوي او د نواب صاحب محل ته یا بنګلې ته چې کوم دی دوی ولاړه، د ډېر خاطر مداره ډېره غټه مېلمستیا وشوه. بیا د وی چې یاره بس ما ته چې کوم دی د جینۍ کمره راته وښیې او بس تاسو ته خلاص یې، زه به چل به کوم بس الله دې خیر کړي. پړکې خو په یره کې دی چې یاره پیري ولیدي نو بادره صبره سره کوي خو ځان سره سوچونه کوي او روان دی. کمره یې ورته وښوده، د په یره چې کوم دی د کمرې دا ور کولاو کړي چې غلی شان ننوته، چې څنګه ننوته او دې پیري ولیدي چې دا ځوان خو بیا راغی پیری په غوسه کې ورته راښکاره شو چې تا ته ما ویلي نه و چې په ما پسې به بیا نه راځې او ته راپسې بیا دلته راورسېدې. एकदम چې کوم دی د نري بادر د ذهن ته یو سوچ راغی، هغه ورته وایي چې پیري وروره ته ما خبره واوره، زه په تا پسې دې له نه یم راغلی چې ته د دې جینۍ نه پاسې او دا جینۍ ټیک شي، زه خپل جوړ دی دې سره مې څه کار نه شي، خو خبر دله در کوم. پیری ورته زر په سوچ کې شو، څه خبر راکړې؟ وایي هغه زما هغه زړه ښځه نه وه هغه مرچکۍ، ته چې په څه وي ویشتی وې، خدای مسلمان هغه دلته راغلی وګوره خپې سپکوه. پیري چې دا واورېده چې یاره دغه بلا خو بیا راغله، هسې نه چې بیا مې چېرته په سوه و پله وړو.
او پیري چې کوم دی له جنۍ نه پاڅېد او خپې سپکې کړې وتښتېد. نو نری بادر چې کوم دی د خدای شکر ادا کړه چې خدای پاک ستا شکر دی په حاضر دماغۍ دې راله راکړې ده او په منډه چې کوم دی داسې خبره مې دې ذهن ته راغله چې زه پې هم بچ شوم او کار پې هم وشو او جینۍ چې کوم دی 10 منټه بعد چې روغه رمټه شوه ښکلې راپاڅېده او خبرې اترې شروع کړې ښه برابر شو. نواب صاحب ډېر خوشحاله و ډېر په دغه کې او نری بادرلې چې کوم دی ډېر غټې تحفې او انعامونه ورکړه او هغې سره یې رخصت کړو او نری بادر چې کوم دی واپس خپل ځای ته روان شو. نو دا وه زمونږ نن یو لنډه او خوندوره او مزیداره قصه. اوږدې قصې به هم انشاءالله کوو خو اوږدې قصې چې کوم دی نو روزانه مشکل دی ډېر ولې چې موقع د ریکارډینګ نه میلاویږي کم از کم ګنټه یو نیمه ګنټه چې ریکارډینګ وشي بیا د هغې په ایډیټینګ کې ګنټه یو نیمه ګنټه په هغې کې لګي او ګنټه خو نه کم از کم 2-3 ګنټې په اپلوډینګ کې بیا اخلي نو هغه بیا ټوله ورځ چې کوم دی هغې ته ورګارول غواړي ټوله ورځ ورته وقف کول غواړي نو داسې ډېره مشکلېږي بیا نو په هفته کې به یوه نیمه خامخا اوږده قصه کوو او دا نورې چې کوم دی دا به چې درمیانه ځکه دا کم از کم 25-30 منټ قصه هم دونه لنډه نه ده بیا به داسې درمیانه قصې کوو او د جمعې په ورځ لایو پروګرام د خیره سره نو کوشش کوئ چې لایو پروګرام ته راځئ کال پکې کوئ میسج کوئ ولې چې موږ ستاسو پته مو تاسو ته پته مو تاسو ته ناست چې تاسو نه راځئ نو زموږ د خبرو اترو یا زموږ د کیناستو څه پیدا څه مقصد بیا نشته نو دغه زموږ نننۍ یو لنډه او خوندوره او مزیداره قصه نورې قصې را روانې دي سبا له به درته که خیر د شرکي ګیدړ قصه کوم ډېره خوندوره ډېره مزاحیه مزیداره قصه ده هغې پورې انتظار کوئ او ښاد او آباد اوسئ ډېره مننه د الله په امان